يقول لماخا سيدا لديك روي لاكو كما قال جلسوا بردي كامياب جلسة باردي تاسو طول على كايو نتانوتا تدايو نتانوتا طول كاركونانوتا دا باقي دا فازا فرن شاباسي بيو اورو سرا استاذ د ملګرو په مهنت او په زیار باندې نن په دې روانه جلسه کې په ډېر لوی شمېر باندې چې کوم خلکو د پارټۍ کې د شمولیت اعلان وکړ د پارټۍ د مشرانو لپاره استاذو لپاره د ټولو پارټۍ لپاره هغوی ته مبارکي وایم وروڼو د پارټۍ مشرانو ملګرو و تفصیل سره و تاسو ته په دې ټولو موضوعاتو باندې ویناوې وکړې. واقعتا هم دا د بلنې د رابطه مهم د تماس مهم چې کوم روان دی د دوو میاشتو څخه او د سر ټکې هم تفصیل هم تاسو ته ملګرو بیان کړي زموږ د پښتونخوا وطن وحدت د جنوبي پښتونخوا د صوبې قیام پښتون بلوڅ شریکه صوبه کې زموږ برابري له بلوڅو سره اور ورسره امن غواړو موږ. امن ضرورت دی د ټول ولس د هر کور د هر انسان د هر چا دپاره. څله په پاکستان کې د تاریخ انتهایي ناروا بدامنی روانه ده. داسې بدامنی چې یو څوک نه دي محفوظه ترادري ده چارجټ کلین دی خلک وزر کېږي خلک اغوا کېږي اور ورسره یو څوک په دې صوبه کې بالخصوص په کوټ ښار کې خلک نه دي محفوظه د بلوڅانو ده مصب شو د لاسونه دي د هزارګانو چارجټ کلین کېږي د پنجابیانو غږیږي پښتو خو تر سره تر بره تر لره تر بره افغان څه دی پښتون څه دی او په ټول ملک کې د پښتانه مرګ روان دی په پچه کې روان دی په بلوچي زلو کې روان دی په کراچي کې ایم کې ایم څه کومه روایه خپله کړې دا په زرګونه پښتانه شهیدان کړل زخمیان یې کړل اور ورسره وروڼو دا افسوس خبره دا ده د کراچی په چارجټ کلین کې د کراچی د پښتانه په قتل عام کې د پاکستان جنرال لیم کیم سره کومک کې لاس پر پراته دي. زرداری صاحب کومک ورسره روان دی لیم کیم د الطاف حسین سره اور د پاکستان هغه عدلیه چې موږ ټول احترام کوو سپریم کورټ هغه هم د لیم کیم پر دې قتل عام باندې ځان اچولی دی. نو موږ ټول پښتانه د بولانه ته چتراله د پښتونخوا وطن اوسېدونکي د کراچي د پښتنو د سر او د مال تحفظ غواړو. وروڼو زموږ زمینداري تبا ده ستاسو ته ملګرو تفصیلات بیان کړل. زموږ تجارت نشته پټپ یې درولی دی کارخانه نشته سرکاري نوکري نشته عام ژوند تېرولو دپاره و ډېر لوی مشکلات دي. نو موږ د ټول جنوبي پښتونخوا د ولس د ښه ژوند دپاره کارخانې غواړو ښه زراعت غواړو ښه تجارت غواړو سرکاري نوکرۍ غواړو او د ژوند د تېرولو دپاره سهاره چارې د روزګار دپاره دا موږ د ولس دپاره غواړو. بجلي نشته لوډشیډنګ یې زیات دی د روغ پر لار باندې ترانسمیشن لاین غواړو د چشمې ځا ترمل پاوران غواړو په خپل پښتونخوا وطن کې په پچا نایې شارګا لوڼې څماولان دوکې مسخیل کې داوا بجلی غواړو د مر بجلی غواړو سبسیډي بهالي غواړو اور ورسره د زرې په قرضې سټیزمر پر زمیندارانو باندې دا پکار دي چې ماف سي نن د ټول کراچي او د سند او د پنجاب جاګیردارانو صنعتکارانو جرنیلانو افسرانو سیاسي لیډرانو وزیرانو په سوونو سوونو عربو روپۍ دوی قرضې اخیستې دي بیا سرکارو معاف کړې دي. زموږ د ولس درې څلور عربو روپۍ چې دي
دا څوک مافي نه نه مرکز بیان مافي او نه ورسره د صوبې حکومت دا مطالبه او غوښتنه له مرکز څخه کوي موږ د شرګردي نه منو موږ د شرګردي ختم کول غواړو د شرګردي که د ریاست لخوا یې که د پوجونو لخوا یې که د انټلیجنس ادارو لخوا یې که د ماشلا په شکل کې که د ام پي ام په شکل کې که په کوټو کې د ټارګټ کلین په شکل کې که دا غوا برای تاوان څکم غله و ډاکوګان دا کومه دهشتګردي خورئ خلک ویروي او که د مذهب په نامه که د مسلک په نامه موږ د هر قسم دهشتګردي مخالف په خلک یو او دهشتګردي په کار دی چې په پښتونخوا وطن کې ختم شي په ټول ملک کې ختم شي نو وروڼو موږ واقعتا زموږ دلیل دا دی چې زموږ صوبه نه وي نو موږ به دارنګه خوار یو له کریم شي نبستا تعلیمی نبستا تعلیمی اداری نبستا دا مریضان دا پار علاجی نبا داکچری نبا دوائی نبستا دا زبانان دا پار روزگاری نبستا دا زمینداران دا پار شو زمینداری نبستا دا دکانداران و دا تجاران دا پار شو تجارتی اور نبستا دا ولس دا پار آمنی اور نبستا پا تعلیمی ادارو کیستا پا ستا د نوکریو په مرکزونو کې په محکمو کې به معرف نه وي نه تاسو وینئ زموږ په زرګونو بچیان ځوانان چې دي دا صرف د معرف نه نه وتي ځان دوی له تعلیمي ادارو له ښو ادارو زه دوی محرومه دي له ښو نوکرۍ دوی محرومه دي لهذا موږ معرف غواړو په ټولو شعبو کې غواړو که څوک خوا به دی که نه به دی معرف نن زموږ د ترقۍ دپاره زموږ د آبادۍ دپاره زموږ د پرمختګ دپاره او په ځوانانو کې د نور تعلیم د علم د محنت د زیار دپاره معرف انتهایي لازمي دی چې زموږ حکمرانان یې نه مني بلوڅان یې نه مني نور جماعتونه یې نه مني یوازې پښتونخوا ملي او پارټۍ پر دې باندې لګیا ده ستاسو دپاره معرف وګټي د ژوند په ټولو چارو کې او بیا صوبه د دې دپاره ضروري ده چې ستا خپل تشخص وي ستا په خپله جغرافیه باندې ستا خپل نوم وي ستا خپل اختیار وي موږ اویا زره مربع کیلومتر مځکه ده دا نن د بلوڅ د بلوڅستان په نامه باندې ده چې دا له سره زه غلطه ده نن ستا دولس صوبې دي ضلې دي په دې ضلو کې نن واقعتا ستا د ترقۍ دپاره هره پراجیکټ نشته لکه کم پراجیکټ چې نن د بلوڅي ضلو کې دی عربونو کربونو روپۍ پراجیکټ چې دی دوی روان کړي دی د اوبو له لارې د اوبو دپاره د روډونو دپاره د بجلۍ دپاره د دوی د زراعت دپاره د دوی د ساحل دپاره د دوی د معدنیاتو دپاره بې شماره پراجیکټ په کربونو روپۍ باندې روان دي زموږ په ضلو کې یو څوک نشي ثابتولی چې د یو عرب روپۍ پراجیکټ دی ځای ښکاره زموږ روډونه دغه رنګه پاتې دي زموږ زراعت دغه رنګه پاتې دي زموږ ډیمونه دوی نه راکوي زموږ د ترقیو د آبادۍ دپاره زموږ د معدنیاتو دپاره هیڅ میګا پراجیکټ نشته بلوڅان راولاړ شو ملایان راولاړ شو جمعیت علما راولاړ شوه زموږ ټول معدنیات افسي وو پوجونه ته په لاس ورکړ کاغه په دوکۍ کې وو کاغه کاسه غر وو کاغه لوړی سماولنګ وو کاغه موسخیل دا ټول زموږ معدنیات یې وو افسي وو پوجانو ته په لاس ورکړ اوس موږ پښتون دغی ګرځي بې روزګاره ګرځي ترقي نشته نو لهذا موږ دا ویایو چې صوبه زموږ لپاره په دې ضروري ده له پښتون بلوڅ برابري زموږ لپاره په دې ضروري ده چې نن بلوڅ اتیا ونډې وړي اتیا برخې وړي موږ شل برخې وړو هزارګان زموږ په شل ونډې کې راسره شریک دي پنجابیان راسره شریک دي د کوچو عیسایان راسره شریک دي د کوچو هندوان راسره شریک دي موږ شل برخې یو دي اتیا برخې دي اتیا برخې سکولونه اتیا برخې هسپتالونه اتیا برخې بجټ اتیا برخې نوکرۍ او اتیا برخې چې دا کوم ډیمونه دي بجلي دي نالۍ دي روډونه دي ترقۍ دي آبادۍ دي سرکاري دفترونه دي دا دوی وړي نو دغه ناروا چې د پښتونخوا ملي همپارټۍ نه مني نو موږ وایو په کار هم دا دی
دا جمعیت علما و اسلام رسانه دا پښتون خورم دی رشوت خورم دی غریب خورم دی دا خلک دی په دې دوی نه بخلاص شهر اسمان انو وابسته رسانه او جمعیت علما پر پښتانه کام نړۍ و د نړۍ مګر پښتون دې ته زیاته نه لکې چې بس زه وزیر اعلی ما مستری جوړ کړی دی هر ځای به زه په ظلم غږېږم په چې د وژنانې کې په دې نه خلاصېږي اسلام رسانه ته به ذموار د دې صوبې ولس ته جمعیت علما ته په دې نه خلاصېږي ستا رشوتخوري وکړه تا غلاوې وکړې ستا عربونو روپۍ وخوړلې تا جایدادونو ستا وزیرانو ستا ممبرانو جوړ کړل ستا د قومي او د صوبای اسمبلۍ ممبرانو ستا ناظمانو جایدادونه جوړ کړل د شپېته لکه کم و بېش پښتانه هفته وکړې ته په دې خلاصې له تا سره به حساب کېږي د دې افسرانو سره به حساب کېږي له دې چکهدارانو سره به حساب کېږي د دې انجینرانو سره به حساب کېږي دا هغه وخت دا هغه پښتون و هغه پښتونخوا نه ده چې هر شا به هر څه وکړ دوی به حرکت نه کولې نن پښتون هم حرکت کوي د پښتونخوا ملي عامه پارټۍ برابرې کړي وروڼو دا که چېر دشتي صاحب چودري افتخار صاحب راغلې چودري افتخار صاحب په بهانه کې د عدلیه په بهانه کې پښتونخوا پارټیو پښتون ډېر لوی قرباني ورکړی دی دا مسخرې خبرې نه دي مګر د افسوس خبره دا ده چې چودري افتخار صاحب چې کور چې درالې چودري افتخار صاحب د دې غلو خلاف د دې اغوا برای تاوان والا خلاف هېڅ فیصله نه کوه نه حکومت ذمہ کی نه وزیران ذمہ کی نه وزیر اعلی ذمہ کی نه گورنر ذمہ کی نه چیف سکریٹری ذمہ کی نه د پولیس افسران ذمہ کی بلکہ دیرالی رالی خبر ہوا کلا پا عدالت کی سور قابل دادار اسی پیدا بنے مانا نور پر صبح کی قرار قرار دا آئی غم سدے قابل دادار نراورے دا مکو چیف جسٹس صاحب زر وارستا احترام کو دا د سمه فیصله نه ده کړې دي په دې باندې ولس نه دی خوشاله قط ان غلاوې او غابره تاوان چارجټ کښې نن د غلاو په ګاډیانو کښې کېږي د سرکار په ګاډیانو کښې کېږي د وزیرانو په ګاډیانو کښې کېږي نو بنه که د وزیرانو ګاډیانو د سرکار ګاډیانو د پولیس په ګاډیانو کښې کېږي نو بنه که د پولیس ګاډیانې چې هغوا برای تاوای کښې کېږي چارجټ کښې نن کښې کېږي ناروای کښې کېږي فلانه کښې کېږي راغه راغه خبرې کابلي ګاډیانو ته ودروه د ولس د روزګار ذریعه ده ولس په محنت عربون روپۍ خرڅ کښې کړی دی ودایه کښې کړی دی ټول صوبایي حکومت خاموشه دی ګوره موږ خواست کوو چیف جسټس صاحب ته چې دا خبره ده برته واخلي وروره برته دې واخلي های رشوت خور وزیران های رشوت خور افسران های رشوت خور د پولیس افسران چې دي و د رشوت بهانه ور جوړه سولې امیر کابلې ګاډۍ نه یې لکو څله یې سپریم کورټ حکم کړی دی موږ دا ورته وایي چې اور رسانی صاحب سپریم کورټ خو ته مو غوښتې ستراسې ته ناظرې د هغه ځای تا سپریم کورټ فیصله څله نه منله ستا وزیر داخله ستا وزیر داخله یې وغوښتلې ستا وزیر داخله نه ورتلی هغه ځای تا د سپریم کورټ احترام څله نه کولی او د پولیس افسرانو ته یې وویل د ملیشي افسرانو ته یې وویل چې مرګونه بند کړي او غا به رایه تاوان بند کړي دا مسخ شده لاسونه بند کړي پر هغه ځای باندې ته څله هغه نه دي بند کړي بس د رشوتخورۍ ذریعه ور خلاصه کړه بس کابلي ګاډیانې دي کابلي ګاډیانې دي وروره دا غلطه ده پښتونخوا ملي او پارټۍ او پښتون دا فیصله نه مني صفا خبره ده وروره پر دې چې موږ ته هره سزا راکړي موږ تیار یو نن په ټوله جنوبي پښتونخوا کښې پر دې باندې احتجاج روان دی په مسخیر کښې روان دی په لورلایي کښې روان دی په ژور کښې روان دی په کلاسبلا اندوباغو زیارت وارنایي کښې روان دی په سنځاوۍ کښې روان دی په پشین کښې روان دی په چمن کښې روان دی په سوی کښې روان دی په کوج کښې پر دې باندې احتجاج وسو دا غلطې فیصلې چې ولس ته تاوان رسوي په کار یې لاغه سرکار وګرځي چې ولس ته فایده یې سرکار په کار یې زغله ونیسي سرکار په کار یې سملې د مافیا ونیسي منشیات پروشان ونیسي قاتلان ونیسي دا یې ګډې د کړې دي په ګاډۍ پسې منډې وهي په پلانه پسې منډې وهي ګوره دا د جمعیت حکومت جمعیت د رشوتخورۍ ریکارډ مات کړی دی جمعیت دومره رشوتخوره پارټۍ ثابته شوله دومره رشوتخوره وزیران یې ثابته شو چې پر دې باندې په ګانچو ګانچو انسانان ولډېرې د دې څوک ازاله نشي کولی دې
دوی وی رشوت اخستون کی ورکون کی وی دوار دو دخیان دی دوی وی او دا صحیح خبر دا قرآن دا غوی یا حدیث دا غوی پشتون خواه پاچوی و پشتون او پشتون اولف دی آیات دی آیس دا پابندی کی یمان پر لریس رشوت ورکون کی رشوت اخستون کی دا دوار دو دخیان دی خواهزمون ملایان یمان پر لریس داشت رشوت خوری کش تصور نیستی که دارم تصور نیستی که دارم زید حضرت عمر فاروق نظام حکومت بیانه ای شاقه داشت انصاف حکومت تو داشت هر چه حساب و کتاب و مجر یمان پر لرو مجر دا یمان دی سور حضرت عمر فاروق سو دار مشر نظام حکومت تو مگر دی یمان نپلید حضرت عمر فاروق پر آده غبانی پر نظام حکومت بانی دو غیر هر جور کردی سلاسی اچوره دی ملایان سکونه نخوری، اسپتالو نخوری، ناله خوری، کمبی خوری، ترانسفارمر خوری، نوکره خوری، بجت خوری، یم شای نیره دی. ملا دست بلا جور سیدی نا، چپی وشیه نست نمارده. دا بچنگ کو، او ملا چی ملا دا دی شپیتن لکن، شپیتن لکن دا جنوبی پشتون خواهد دا ولس خدمت نکی، د څو جګدارانو د څو سردارانو د څو خانانو د څو ملکانو د څو نوابانو د څو سرکاري افسرانو د څو غلو د څو ډاکوګانو خدمت کوي ولې د خدای بندګانو او دا زې د ولس اختیار راشي له دې ټولو بدماشانو غلو سره به حساب کوي د پښتانه د هر سکور د هر زلې د هر چا ناکته دا ساده خبره خو نه ده چې ور بده لاس اچولی دی څوک او پر دې باندې غږ نه کوي بله وروره ده تراګری خبره ده مور وروره ده تراګری د دشرګردۍ مخالفه خلک ټول پښتون یې مخالفه دي وروره خیبر پښتونخوا منځنۍ پښتونخوا کې ماجتان نه لکي په بمانې الوځي په ماجتانو کې په سوونو سوونو په سوونو سوونو قرآن شریفونه شهیدان شوي دي په سوونو انسانان په زرګونو انسانان پر جمو ولاړ شهیدان شوي دي په عیدګاه کې دغه رنګه دي په اعتقاد کې دغه رنګه دي په تراو کې دغه رنګه دي اسکولونه ختم کړل پنځلس سوه اتلس سوه قبایلي مشران یې مړه کړل ډاکټران یې مړه کړل ماسټران یې مړه کړل ادرې نه یې لکي مقبرې نه یې لکي جنازې نه یې لکي وروره دا تراګري چې ده دا پښتون نه کوي پښتون تراګر نه دی ظالم نه دی ویشن نه دی دا ظلم جبر سکي دا د پنجاب زورور یې کوي او د عرب زورور یې کوي د دې ذمهوار عربیانو د پنجاب هغه مقدر طبقه تي چې زموږ پر وطن باندې دغه دوزخ دغه ناسورې مسلط کړی لږ څه د سراګري وایي او وروڼه د افغانستان مسله چې د افغانستان مسله د کفر د اسلام جنګ نه دی په دې به ټول پښتون ځان پوه کوي د افغانستان جنګ څه دی د افغانستان د ابادۍ او د بربادۍ جنګ دی د افغانستان ولس د افغانستان ابادول غواړي ریاض تهران د اسلام آباد حکمرانان چې د افغانستان بربادول غواړي په دې په کار چې ټول ځان پوه کړي او دغی کړي وروره په افغانستان کې کفر نشته داسې هر څوک وایي غلط وایي په افغانستان کې کفر نشته او په پاکستان کې اسلام نشته په دې په کار چې هر څوک ځان پوه کړي او موږ دا خبره کوو دا د کفر او د اسلام خبره به څوک پښتانه ته نه ورشي او افغان ته مې نه ورشي د اسلام په پرچه کې د دین په پرچه کې پښتون افغان په ټول عالمستان کې پر اول نمبر دی حق ادا کړی دی بیا بیا ادا کړی دا نور عرب دی که اجم دی عرب دی که اجم دی که سعودی دی که ایران دی او که اسلام آباد دی که لاهور دی دا د اسلام په پرچه کې پیل دی ګوره دوی کتن د اسلام حق نه دی ادا کړی دوی ښه خلی موږ بد خلی خبره خو دغه ده دا څوی کوي دا زموږ ملایان وایي دا زموږ علمای سوی دغه ملایان وایي چې د تهران او د دا سعودی د ریاض د سامباز در خرید ملایان دي وره موږ ته په څوک د اسلام خبرې نه راشوي پښتانه چې دې و دنیا ته اسلام وښولې دي نو د افغانستان له طالبانو زموږ دا خواس کو له ملایان یې خواس کو د افغانستان له هغه جنګي خوندونو دا خواس کو څه وره بس زیاته دا خدای روی ته وګوره توپک شوې لاړ چې د افغانستان نو باید تیار خودو سر مذاکرات وکا جوڑا وکا روغا وکا وردریوی وکا پا توپا که گچه نستا پا جنگ که گچه نستا پا اتفا که گچه دا پا وردریوی که گچه دا پا امن که گچه دا پا ترکی که گچه دا علاق که دا لاور دا تهران و دا ریاض تماشی جاتی علاقه استه
لازم دفع افغانستان په الیکشن کې برخه واخه کار یو نیم کار به د افغانستان الیکشن را روان دی د افغانستان عین ومنه د افغانستان په الیکشن کې برخه واخه که تا ته ولس ووټ درکړي دا ټول پښتانه او پښتونخوا به تا مني ستا زنده آباد به وایي مګر د جنګ له لارې نه د وینې تویولو له لارې نه د ولس د رایې له لارې دلته جی اچ کیو او ورسره زموږ آیا علما څه چې دي د افغانستان و طالبانو ملایانو جنګي خلکو ته څه وایي یواره په افغانستان کښې چې امن څه دی دا منه یې نه په افغانستان کښې ورته وایي چې الیکشن څه دی په افغانستان کښې کفر دی په پاکستان کښې الیکشن اسلام دی په افغانستان کښې کفر دی په افغانستان کښې پارلمنټ کفر دی په پاکستان کښې اسلام دی نو دلته زموږ ملایان چې الیکشن راشي څه پکې کوي قرآنونه هم دي رشوتونه هم دښکي آیسای ته هم ناست دي ایم ای ته هم ناست دي تارهدارانو ته هم ناست دي صوبهدارانو ته هم ناست دي موږ په الیکشن کښې راولو د خدای روی هم نیسي قبایلت هم کوي پیسې هم ورکوي یعنی هر ناروا ذریعه استعمالوي د الیکشن دپاره مګر هلته د افغانستان طالبان ملایان نه ورلکي نو موږ هغوی د پاس کړو چې وله دوی په خوله مه کړئ ولک یې په خیر پیش کړي یاستئ د خپل قام په خوله باندې وکاستئ بیا کې تی تی نه ورلکوي نو دا ځای ملایانو ته مه وایه چې دوی نه مهم بیا الیکشن نه کوي دوی خپله کوي او تی نه ورلکوي نو د الیکشن کښې د ولس په رایه باندې په کار کښې خلک ولاړ شي او آخري خبره دا درته کوم چې وره قبایلت به نه کړو لویې خیرۍ به نه کړو دا ټول تارهداران دا ټول صوبهداران دا انټلیجنس ادارې چې دي په موږ کښې دا ځای خیلې جوړوي وروره د هر خلجي د هر دوراني د هر بلیچي د هر ترین د هر سید د هر کاکر د هر بادیزي د هر زرد څه نه ده په دوی په ځای کښې پوره دغه کوم ولکه یو غمخواره دي بېدا پښتونخوا ملی او پاکي ماز وله دا زموږ قام دی دا قبایلې تنظیمونه به سوزه یو جرګه یو خلک خپله کبله راکوله کړي ماښام ورشي هلته په چاوړۍ کښې خرڅ کله وروره بادیجانو راجمه کړي کله کاکړانو راجمه کړي کله وروره بړیچانو راجمه کړي کله دورانیانو راجمه کړي کله ترینانو راجمه کړي ساده ولس خپله کبله راجمه کړي هلته ولاړ شي پر آیسای باندې خرڅ هلته ولاړ شي پر پنجاب باندې خرڅ هلته ولاړ شي پر بلوچانو باندې خرڅ یا پښتونخوا دی خدمت کول غواړي دی خرڅول نه غواړي نو ډېره مهرباني کور مو ودان څه او مخه م ډېره مهرباني قدرمنو ملګرو چې تاسې جلسه لراغلاست او پنځه ویشت تاریخه